السلام علیکم مینا وال امید لام چې تاسو په ټولو روغ جوړ وئ. په شانگلہ کې داوا کې مخې ته راغلې ده. یو پلار او درې بچی چاډې د سهار پیدر د سهار شیطان کړی دي. دوی اخر په څه باندې شیطان کړی؟ دوی اخر داسې کومه ګناه کړې وه چې دای د سهار پیدر د سهار قتل کول؟ مینا والو ټول معلومات زه تاسو ته په دې ویډیو کې درکوم. زموږ د ویډیو د سهار تر اخره پورې ګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته دا یاد تاسو کو چې زموږ په دې نیوز کلک چینل کې نوي وه چینل هم نوي سبسکرائب کړل. مهربان وکړئ تاسو زموږ دا نیوز کلک چینل د سهار سبسکرائب کړئ. خواکې اوسه د ټلې نشان وخه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي. نو هله اوس ته د دغه شانتې غټ ظلمونه کېږي چې نن څنګه په شانگلہ کې چې یو پلار او درې بچي چاډې د سخت بې درد سره قتل کړي دي. خو د دې اثر کې اوس دغه قاتلان لاپته نه لګي چې دا چا په څه باندې قتل کړي. خو د شانگلہ د عوامو عمده کار غوښتنه ده چې دغه ظالمان دي ونیول شي او دوی ته دې د ټولو نه ښه غټه سزا ورکړي. ځکه چې دغه درې کسان چې پلار او دغه درې زامن چې قتل شوي دي نو دوی تر اوسه پورې د چا مرسته غوا هم نه ده پاسه. خو تر اوسه پورې د دوی نامعلومو کسانو وژلي دي. تر اوسه پورې کسانو پته هم لا نه ده لګېدلې. الله تعالی دې وکړي چې دغه قاتلان دې گرفتار کړل شي او د ټولو نه دې ښه غټه سزا ورکړل شي او د دوی کورنۍ ته دې انصاف ملو. الله تعالی دې د دغه کورنۍ والا ته د زړه صبر ورکړي او دغه شهیدان ده دغه شهیدانو ته دې الله تعالی په جنت کې ښه غټ مقام ورکړي. مینهوالو د دوی په خر باندې ستاسو څه خیر دی؟ حتماً راسه خپل رایې لاندې په کامنټ کې شریکه کړئ. زمونږ د سهار عزتمنو نننۍ معلومات ته د ریزې پورې د نوي معلوماتو په اړه د سهار زمونږ د نیوز کلک چینل د سهار سبسکرایب کړئ. خواکې اوسه د ټلې نشان وخه چې ښایي یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.